د 404 میوند د هیمایوي مرکز نوې ټاکل شوی کمانډان له کندهار والی حجی محمد یوسف په سره تعریفي لیدنه وکړه. د دوشنبه په ورځ سهار ولایت مقام کې د زون په کچا د 404 میوند د هیمایوي مرکز نوې ټاکل شوی کمانډان حفیظ سید محمد حجی وارث له کندهار والی حجی محمد یوسف په سره تعریفي لیدنه وکړه چې پر مهال یې د کورنیو چارو وزارت اړوند د حمایوي لوا قمندان مولوي صدیق الله بدر، د کورنیو چارو وزارت اړوند د لوجستیک مشر مولوي عبدالقهار او ورسره مل فلاوي، د ولایت مقام مالی او اداري رئیس مولوي محمد سلیم صابر، د ولایت مقام د دفتر رئیس مولوي محب الله ګرمسیری او د کندهار والی ځانګړي استازي کاري عبدالسلام عمري هم حضور درلود. د کورنیو چارو وزارت اړوند د حمایوي لوا قمندان مولوي صدیق الله بدر لومړی د 404 میوند د حمایوي مرکز او ورته د ټاکل شوي نوي کمانډان په اړه معلومات په بشپړه توګه له کندهار والی سره شریک کړل، چې زیاته یې کړه د 404 میوند حمایوي مرکز د کندهار ترڅنګ روزګان، زابل او دایکندي ولایتونو کې ټول نظامی ادارو ته نظامی اکمالات رسوي، چې په خبره یې دا مرکز مخکې غیر فعال و او اوس تازه د کورنیو چارو وزارت تر رهبرۍ لاندې په فعالیت پیل وکړ. وروسته کندهار والی حجی محمد یوسف پاپا لومړی د کورنیو چارو وزارت اړوند د حمایوي لوا قمندان مولوي صدیق الله بدر، د کورنیو چارو وزارت اړوند د لوجستیک مشر مولوي عبدالقهار ورسره مل پلاوي او د زون په کچا د 404 میوند د حمایوي مرکز نوي ټاکل شوی قمندان حفیظ سید محمد ته شرغلاست وای او خوشی وښودله چې د دې مرکز په والدو سره په دې زون کې د ولایتونو ټول نظامی ادارو ته پر وخت ټول نظامی اکمالات ورسیږي. کندهار والی د خپل خبرو په ورستیو کې د ولایتي ادارې په استازیتوب برته د هر ډول همکارۍ ډاډ وړاندې کړ او وروسته غونډه د دعا په ویلو سره پای ته ورسیده.